बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट उम्मीद लरू چې تاسو به خیر ټیک ټاک جوړ وئ نن زمون کوم ټاپک ته اغا سایټوپلازم دی چې سایټوپلازم څه ته ویل شي نو فرست پوینټ سایټوپلازم از د ایکویس مطلب څه دی ایکویس چې واټر په دې کې به واټر یې پلیټ پي دغه شان بل پوینټ چې سایټوپلازم آر د سیمی ویسکس دا به گاړه مطلب څه دی ټینګ شانتي چې په دې کې به واټر یې پلیټ پکې نو سایټوپلازم په سپان کې دا چې دا به په دې کې واټر کانټینینګي سایټوپلازم چې ګندې سیمی ویسکس گاړه وي دغه شانتي سایټوپلازم کانټین او ویرایټي اف سیل ارګانیلز چې په سایټوپلازم کې چې ګندې ډېر شي سي ویرایټي ډېر شي ارګانیلز به پکې صحیح مایټوکانډریا به پکې ګالجی اپریټ رف انډوپلازمیک ریټیکولم دغه شان څه دي چې سایټوپلازم کانټین او ویرایټي اف سیل ارګانیلز دغه شانتي لوکیشن چې دا موجود کوم ځای صحیح شو نو اټ از پریزنٹ د بټوین د سیل ممبرین ان د نیوکلیر ممبرین د دې لوکیشن کوم څه دی چې سایټوپلازم به کوم ځای کې نو دا به سیل ممبرین او د نیوکلیر ممبرین ترمنځ سایټوپلازم چې کومي هغه پروت دي صحیح شو دا موږ اوس د ډایګرام کې ګورو دا څه دی دا سایټوپلازم دی موږ دا تاسو ته ډایګرام کې دا څه دی دا سایټوپلازم دی دلته تاسو ته څه وایي چې سایټوپلازم به موجود دي سیل ممبرین یا نیوکلیر ممبرین چې کوم دی دا څه دی دا سیل ممبرین دی یا پلازما ممبرین دی صحیح شو دا سیل ممبرین آر نیوکلیر ممبرین صحیح شو چې دا به موجود دي د سیل ممبرین او د نیوکلیر ممبرین دې کې بل یو دغه دی په ډایګرام کې آی تھنک چې نه دی ورکړی خو دی کې دی نیوکلیر ممبرین چې نیوکلیس په خوا کې یو نیوکلیر ممبرین دی دا نیوکلیر ممبرین چې د دې ترمنځ به دا پروسه دی دا سایټوپلازم اوس موږ ووایو چې سایټوپلازم چې کوم دی هغه موجود دی د سیل ممبرین او د نیوکلیر په منځ کې پروت دی دغه شانتي چې سایټوپلازم جوړ شوی د څه نه په دې کې به واټر موږ بار چې دا ایکویس دی واټر به وکړي ارګینیک مالیکول به پروټین به وکړي لیپټ به وکړي او ان ارګینیک سالټ به صحیح شو چې موږ د فرست سلایډ کې دا وایو چې سایټوپلازم څه ته ویلی شي نو سایټوپلازم چې ګنې په دې کې به واټر کنټینینګي فرست پوینټ کې سیمی ویسک گاړه وي دغه شانتي ویرایټي اف سیل ارګانیلز به کې پریزنټ دي لوکیشن چې ګندې د سیل ممبرین او د نیوکلیر ترمنځ به سایټوپلازم پروت دي دغه شانتي د دې کې به واټر ان ارګینیک سالټ او ارګینیک مالیکول چې پروټین او لیپټ به وکړي وس منګه فنکشن اف د سایټوپلازم وایو چې د سایټوپلازم فنکشن څه دي وایي د دې فرست پوینټ کې دا وایي چې د پروټیکټ جینیټیک میټیریل اف د سیل او دا جینیټیک میټیریل په کوم ځای کې چې موږ تاسو ته ډایګرام کې وښایو چې دلته د څه دی دا نیوکلیولس دی صحیح شو دا مختلف قسم کې تاسو داګې شوی راځي دا څه دی دا کرومټین دی د کې څه جینیټیک میټیریل دی موږ بار وایو چې سایټوپلازم چې کوم دی د دې فنکشن د جینیټیک میټیریل چې کوم دی پروټیکشن وکړي صحیح شو بیا څه وایي د سیلولر ارګانیل فرام ډیمیج ډیو ټو د مومنٹ یا ود ادر کولیجن صحیح شو چې دا به کولیجن نه ساتي یا سونه ډیمیج د سیلولر ارګانیل چې کنه فرام ډیمیج کا ډیو ټو مومنٹ په مومنٹ کې چې سونه ډیمیج راځي دا به څه کې دا وکور کې دا کار د څه دی د فنکشن اف سایټوپلازم او په سایټوپلازم کې مین او امپورټنٹ پوینټ چې کوم دی په ام سی کیوز کې زیات تر راځي چې سیلولر ریسپایریشن بیګم انټو سایټوپلازم یا ګلایکولایسیس ایته له شی پروسس ته ان شاء الله فرست ایئر کې یا سیکنډ ایئر کې به تاسو ډیټیل سره وایي چې سیلولر ریسپایریشن چې کوم دی هغه په سایټوپلازم کې کیږي with the glycolysis یو پروسس دی چې دغه کې بس کیږي په دې کې سیلولر ریسپایریشن کیږي او په کمزې کې په سایټوپلازم کې نو موږ څه وایو دوباره بیا ریپیټ کوو چې سایټوپلازم چې کوم دی په دې کې به واټر کانټینینګي سایټوپلازم چې کوم دی هغه سیمی ویسکس مطلب دی گاړه شانتي وي دغه شانتي په دې کې ویرایټي اف سیل ارګانیلز به کې ډیر شي ویرایټیز
د سیل ارګینیلز به پکې صحیح شو، دغه مایټوکانډریا چې کوم دا یا رف انټوپلازمیک ریکټیکولم دی صحیح شو، سموټ انټوپلازمیک ریکټیکولم چې کوم دي سونه دي او صحیح په دې کې سایټوپلازم کې به وي. دا شان موږ لوکیشن وي چې دا د سیل ممبرین او د نیوکلیر ممبرین ترمنځ چې کوم ځای دی د سویل چې د سایټوپلازم. دغه شانتي موږ وي چې د کیمیکل کمپوزیشن چې کوم دی هغه د واټر نه شوی دی، د ارګینیک مالیکول دی که پروټین دی یا لیپټ دی. دغه شان دا ان ارګینیک سالټ دی، دې ته څه ویلی شي؟ دې ته ویلی شي سایټوپلازم. د دې فنکشن څه دی؟ جینیټیک میټیریل چې څونه دي په سیل کې دننه کرومټین چې کوم دی د هغې چې کوم دی د څه کوي پروټیکشن کوي. دغه شانتې په مومنټ کې چې کله سیلولر ارګنیل چې کوم دي څونه دي هغه مومنټ کوي یا کولیجن کوي د هغې ډیمیج نه چې کوم دی دوی چې کوم دی یا ادر سیل بل سیل نه چې کوم دی هغه د ساتي. او مین او امپارټنٹ پوینټ چې کوم دی په زیاتره ایم سی کیوز کې راځي چې دا څه کوي چې د سایټوپلازم مین فنکشن او مین کام چې کوم دی هغه څه دی؟ هغه سیلولر ریسپایریشن بیګین چې هغه په سایټوپلازم کې کیږي او ګلایکولیسیس یو پروسس دی چې پای کې پایرویټ او تاسو به ان شاء الله ډیټیل سره فرست ایئر سیکنډ کې وای دا څه دی فنکشن دی د دې کار دی صحیح شو چې سایټوپلازم څه ته. تھینک یو فار واچینګ.